الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رالم بازار تا او زبير اتقال كلو شراشة او دا استاس بكتاشة اخبال هم موبرا غلي دي ان البازار مكمل لك دي شراب دي ستار تر عنوان دي او دوی او سو او سو تروڑی مدا سو اخو کون مخی پریوتی دي دا غیل کسان روان دي پیش دي دي کسان بکم لمی او نو من لپکار پیش اس من دی مشران لپکار دی کم چې اداري مشران دی چې دې سه حل لو بس پیش وي ځکه چې ابل کالم په دې باندې سیلاب راغلو او سم بازار وړو دې د پته د خلکو سان دی خپل روزګار نه دیم سن ما وکم تاوان شو دې پر به د دې تاوان شو دې نو په هر حال موږ دې سو تفتیش وشي او دې حل لو سي.